السلام علیکم شمشاد نړیوال ټلوی ژن مینوالو زنزار یوسفزے په ځانګړي خبرونه د مسافرو په بندر کې تاسو ته هر کلی ویل مونږ په نن نه خبرونه کې په متحده عرب امیراتو کې مشته شاعران ادیبان او د ټنګ ټکور سره تړلي خلک چې کندې دا موسیقاران دام راغفتی دي او تاسو لپاره هم د ځانګړي خبرونه بندوبست کړی دی په دې کې به تاسو زمونږ چې کوم شاعران دي په متحده عرب اماراتو کې چې پښتو ژبې او د پښتو ادب ډیر خدمت کوي د اغای شاعری هم اوري او دا زمون کوم پنکاران چې دي د دې ټنګ ټکور مونږ تاسو لپاره تابعیا کړی دا نو ټنګ ټکور به پدې کې نه هم وي د مشاعری عمر شاعر خاغلی نزار شاه منصوري لا بلن ور کوم چې راشي او مونږ په خپل کلام باندې منځي نزار شاه منصوري غزل نمخ کې دو شعرونه دي ارشاد چې د زړه په کور میرا خطلې لکه ګل دې جانان واه زړه په کور میرا خطلې لکه ګل دې جانان زما عزیز دې زما دوست دې زما خپل دې جانان واه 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 زما عزیز دې زما دوست دې زړه په کور میرا خطلې لکه ګل دې جانان زما عزیز دې زما دوست دې زما خپل دې جانان او منم روزگار او غم خادمې د ژوندون برخې دي منم روزگار او غم خادمې د ژوندون برخې دي خود دې هر سنا می مخ کې دې خپل دې جانان واه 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 غزل چې ور می کلاو در تپریخې د کوسې جانانا ها ور می کلاو در تپریخې د کوسې جانانا سپګمې د توت سانګو لراغلا کرازی جانانا واه او د کلی خلق بمټول راته پونو لخته کې واه د کلی خلق بمټول راته پونو لخته کې چې دا سي ډکې ډکې سترګي توروي جانانا واه د کلی خلق به می ټول راته پونو لخته کې چې دا سي ډکې ډکې سترګې توروي جانانا او زما وجود میګی میګی شلې ونې می قسم واه زما وجود میګی میګی شلې ونې می قسم د زلف سکه چې په مخ را لراخ کې جانانا واه او په بیلې دلو دې قسم دې که خپای مزو ها په بیلې دلو دې قسم دې که خپای مزو خپه په دیم ما د بل په خلپ رېګ دې جانانا او مخامخ وای چې نزار نور می نه پکار مخامخ وای چې نزار نور می نه پکار او پښ شانم را ل پلاس باندې لیکي جانانا ډېر ښه نزار